رب کائنات د انسان سره ډیره مینه کوي او الله رب العزت د انسان نه مینه محبت غواړي. یا ابن آدم انی لک محب فبحقی علیک کلی محبه. و ای بنی آدمه زه تا سره ډیره مینه کومه او ته زما د حق د پتا باندې قسم وي تم ما سره مینه وکړه. بې د مینې محبت دپاره عزتمندو مختلف طریقې وي. د الله د طرف نه د مینې اظهار دا دی چې تاله تن بدن درکو، یو سترګه او یو اندام یې د کروڑونو روپو دله درکو. د الله نه زیاته خرچه موږ او تاسو باندې اوسه پورې چام نه ده کړې. مور او پلار که موږ او تاسو له کومه غذا یا کوم څیز راکوي نو دا پیدا کړی الله دی. مور او پلار خو پیدا کوي نه. نو بهرحال عزتمندو یو اندام د کروڑونو روپو دی، بلکې بی قیمته دی، یعنی قیمت یې د سره نشته. او عزتمندو یو نشت وي او شتې کړئ. د نشت نشته جوړول دا ډېر لوی نعمتي. هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا. وی زما بنده ستا خو چا نوم هم ناغستو. لکه دنیا کې یو لیډر من کامیاب کو او بیا هغه موږ سره چې کوم دی الټه چلیږي، موږ ورته چا پېژاندې خو موږ دته زنده باد مرداباد کوو که نه. نو الله رب العزت وایي ستا خو نوم هم نه وو، دغه خو نوم وي بیا هم موجود وي. هغه وایي زه هم سړی وم، موږ هم منډې والي دي تا والي دي، خو الله رب العزت وایي ستا خو د سره نوم هم نه وو. دا انسان نوم چا نه پېژاندو چې انسان څه شی وي که نه. نور مخلوقات بعض وایي الله پیدا کړي وو د نه مخکې. نو بهرحال عزتمندو نو د نشت نشته کول دا ډیر لوی نعمت دی. لکه اوس زمونږ او ستاسو په دې اوبو کې د انسانیت دغه شته، طاقت شته چې د دې انسانان پیدا شي. خو د یو سړي چې نه پیدا کېږي نو څومره زورونه لګوي، څومره پیسې لګوي، څومره خواري کوي، څومره ډاکټرانو لځي، څومره سوالونه کوي، څومره دعاګانې کوي، اوبه سره موجود دي او نشي پیدا کولی. نو د دې انسان ته پته لګېدل پکار دي چې الله رب العزت څومره او بیا د اوبو نه یو څاڅکي اوبو نه او داسې ښکلی مزین انسان پیدا کول، سترګې به د سترګو په ځای لګول. چېرته د یو انسان داسې الټه پلټه نه شو. کله نا کله الله انسان معذوره پیدا کړي، د دې وجه دی چې تا ته ستا د دې څیزونو اصلیت ښیي چې دا تا ته څومره لوی نعمت دی. او هغه له الله رب العزت د دې په بدله کې نورې ډېرې بدلې ورکوي. آخرت کې ورته عزتمندو حساب کتاب اسانوي او دا شان په دنیا کې نور طریقو سره هغه له الله خوشحالي ورکوي. نو بهرحال عزتمندو د مینې محبت یو طریقه دا ده چې تاله وجود درکو. بیا عزتمندو د دې وجود دپاره صرف ستا د خوراک او د خېټې دپاره الله څومره سامانونه پیدا کړو. زمونږ په دې ملک کې چې صرف کوم څیزونه دي هغه ټول لا موږ نه دي خوړلي او لا موږ ټول نه دي لیدلي. نو په ټوله دنیا کې چې څومره دي دا څومره دي. ته یو زوی له یو ټافي والي یو مم وله والي او هغه چې درته لږ اخوا دیخوا شي په ارام کښېنه، ډېر ممونه مې د باندې خوړلي دي، دا پېزبادې. الله رب العزت په کافر هم نسباتي وایي خورئ سکئ منه کلو واشربو، خورئ او سکئ بس ځان ته ګوره چې خراب پې نه شي، دومره اټیخ پټیخ پې نه شي، نور خورس کا، ورزش سره کوه او خیال ساته. بهرحال عزتمندو دا څیزونه صرف زمونږ او ستاسو د ښایست دپاره یې څومره څیزونه پیدا کړي. ته یو سوي له وړه کیلونه والې یاره ډېرې ګرانې شوي دي، یاره وله دا به څه کېږي. او الله رب العزت د ټول انسانانو دپاره غرونه پیدا کړي، غریب هم لیدی شي، مالدار هم لیدی شي، هر څوک لیدی شي. اسمان دار چا دی، څومره ښکلی اسمان دی، نو تی هم لیدی شي، زه هم لیدی شمه. ځمکه د هر چا ده، که خپله ده که پردی ده، بس څه نه څه پې ګرځېدی شي او تاله الله پیدا کړې ده فرش. نو ډېر څیزونه عزتمندو هوا الله رب العزت هر چاله ورکوي، کافر له هم ورکوي، مسلمان له هم ورکوي. که صرف د هوا خرڅېدلې نو ځان سره به سلنډر یې ګرځولې، لکه څنګه چې خلا کې سړی ګرځي او سلنډر یې ځان پورې تړلی دي، نو دلته به دوکان کې ناست وي نو ته به راځې دی که سلنډر به دې ځان سره ګرځولې او باتروم تشناب ته به تلې او یېرېدې به چې ته درز را باندې ونه کي، دا سلنډر را باندې خلاص نه شي. تاسو ګورئ که نه کله چې انسان اکسیجن خراب شي الله موږ ته ښیي کله نا کله. د کرونا کې تاسو ته پته ولګي د سلنډر یې به خلکو پورې تړلی وي. صرف اکسیجن دی نو صرف هوا ده که نه،
دغه بدن خپل هوا یو قسم له نه صحیح طریقې سره تیاروله. نو بهرحال عزتمندو دې خبرو ته سوچ کوئ نو د الله په دې نعمتونو باندې او په خپل حیثیت باندې درته معلومیږي. زموږ هېڅ حیثیت نشته، هر څه پردي دي ورور او استعمالوي. لاسونه پردي، روح پردی او جسم پردی، هر څه پردی. او د ټولو نه زیات احسان چې چا موږ باندې کړی دی هغه الله، د هغه په کارونو کې موږ چونچې چونانچې کوو. په منځونو کې مسلې راوباسو څه طریقې سره، په تراوو کې مسلې راوباسو. چېرته په یو څیز کې مسله نشته دی، خو چې چېرته ګوري بس جي پلاني ملا داسې ویلي، ګنجایشات پکې ګورو. نو دا یاد لري عزتمندو څنګه چې الله تا سره مینه وکړله، کافر مسلمان وړوکی غټ یو ګیم پکې ونه کتو چې دا څوک دی څوک نه دی. نو دقه رنګ عزتمندو تم په دې عملونو کې دا مه ګوره دا وړوکی عمل او دا غټ عمل او دا درمیانه عمل، بس عمل دی او کول دی او د الله خوشحالول دي. د دې ټولو عملونو خلاصه دا ده چې الله موږ په څه طریقې سره څه کړو، خوشحاله کړو. یو ماشوم کله نه کله زموږ جاړي کړي خیري، نو کله په موټر سایکل کینو، کله په سایکل کینو، کله تخنو، کله ولا مملو، کله ولا جامع لو، څه طریقې سره هغه ماشوم خوشحاله. دا غټ چې کوم دی دا پلار ځان نه ماشوم هغه ته جوړ کړي، کله ورته سملي وي پاس به زما په دې اوږه باندې کښېنه. اوس که دې ته ته ګورې نو دا خو چټي سړی دی، ماشوم یې په اوږه باندې کښېنولی. خو ټول خلک وایي نه خپل بچي سره مینه محبت کوي. که ته یې ځان یې خر جوړ کړی دی هغې ځان باندې سور کړی دی، په ارام کښېنه، ته څه مینه محبت باندې پوهېږي. واقعي داسې ده. دقه شان عزتمندو د الله د رضا کولو دپاره به دا نه ګوري دا فرض او دا واجب او دا سنت او دا نفل، خو دومره به کې چې فرض به هېڅ حال کې نه پرېږدي. دا فرض او نفل او واجب چې علماو ښودلي دي، دی د څه د وجې نه ښودلي؟ د صحابو په زمانه کې به صحابي د پیغمبر نه دا تپوس نه کوو چې دا فرض دی او که دا واجب دی. بس چې نبي اسلام به ولیدلو او یو عمل به یې کو بس هغه به یې شروع کو، دا به یې تپوس د سره نه کو. وروسته ولې عزتمندو دا علماو دا د فرض کټګري، د واجب کټګري، دا نفل ولې جوړ کړه؟ اصل کې وروسته خلک ګستاخ شو، نافرمانه شو، ناشکره شو او دغه سس شو، هر عمل یې نه شو کولی. نو عالمانو پکې د عملونو درجې معلومې کړې، ځکه دا یې پرېغوستو نو زه خیر دی، که دا بل یې کله وکړو خیر دی خیر نه دی، خو دا چې کوم دی دا پرېغوستلو کې خیر نشته. د دې دپاره دا درجې جوړې کړې. نو موږ اوس چې کوم دی دا څه فرض خو نه دي چې چلو شو، موږ د دې نه جګړې جوړې کړې، موږ ته مسلې جوړې کړې. باقي د الله په نسبت باندې کله الله په نفلي عمل خوشحالېږي. الله رب العزت وی ما ته چې انسان نږدې کیږي دا په نوافلو نږدې کیږي. دا یاد لرئ. ګورئ یو خو فرض ډیوټي ده خو به ته کې، بیا خو د سرمنده نه وباسي. یو سړي تا ته 3 ګنټې ډیوټي حواله کړه، نو چې هغه تا له 3 ګنټې کار ونه کړي ته ولې پوره پیسې ورکړې؟ زمړه خپل کار کوه، هسې سستې هسې ګډې او تا ځان څوک شاګرد ساتي. داسې خبرې ورته کې پیسې هم نه ورکړې، وروره پیسې به درنه کټ کومه، دا کار به سر ته رسې. نو هغه خو ضروري وي، په هغې خو جنګ جوړېږي. فریضونو کې خو دا کیسې نشته چې کومه او نه کومه. نوافلو مثال داسې دی عزتمندو، یو شاګرد دی ستا، ګوره یو ښکلی مثال درته بیان. یو شاګرد دی هغه ته تا ویلي چې سهار به 8 بجې راځې ماښام به 8 بجې ځې او زه به تا له 10,000 20,000 تنخوا درکوم. هغه شاګرد چې کوم دی د 8 بجو په ځای باندې 9 بجې کور ته ځي او سهار د 8 بجو په ځای باندې 7 بجې راځي، 2 ګنټې تا له اضافي درکوي. نو سوچ کوه داسې شاګرد له چې کوم دی بې عزتمندو زکات هم خلک ورکوي، صدقه هم ورکوي، د زامنو په شان هم ساتي او د جیب دپاره وله بېله خرچه هم ورکوي او صفت هم کوي یاره دې سړي ډېر ښه کارونه کړي. او چې کوم انسان د 8 بجو ناواله 8 بجو کې ټایم کټ کوي دا دوباري دی، دا سس پس دی او دا خو څوک ځان سره ساتي نه، خو زموږ مجبوري ده نو به څه وکړو. ګوره دا داسې دی. دقه شان چې الله ته ته ځان نږدې کېږې نو د فرض کارونو نه علاوه نفلي کارونه به کې. موږ نه خلک تپوس کړي تراویح سنت دي که واجب دي او که فلانې دي او که ډنګرې دي. دا تپوسونه والا اکثر د هېڅ کار هم نه یو کار هم نه کوي. ها یو انسان یو سفر کې دی، یو ځای کې ډېر سخت ګیر دی، هلته ته یو عمل پاتې کېږي، بیا مفتي صاحب نه تپوس وکړي که خیر دی که دلته ګنجایش شي نو دا ډېر بل کار راته ډېر ضروري دی، یا مې کار خرابېږي یا مې ټکټ ځي یا مې جاز ځي، نو بیا زه څه خبره هسې بې سبا صرف نیټ ته ناستې تپوسونه کې چې دا شته او که نشته او دا شته او که نشته. بعضې کسان وایي تراویح ټکې راته قرآن کې وښایه، وایي نبي اسلام تراویح کړي دي، وایي او کړي دي، نو خبره ختمه. نبي اسلام زندګي قرآن دی که نه؟
دا د لفظونو جنګونه عزتمندو بعضې کسان تاسو چیړي او ستا کار څه دی چې ته په قرآن کې ګرځې ته قرآن باندې پوهېږي به تا ته چاني ویل تراویح شته عالم ته د هغه استاد ویلي موږ سره پوره سندونه دي د نبي علیه السلام پورې که ته سند غواړې که ته بالفرض وې نو موږ تا ته د نبي علیه السلام پورې خپل سند ښایو چې دا ګور دا ما دنه اورېدلي د دنه د دنه د دنه د دنه د دنه د دنه نو ته به وکړې څه ښځه بعضې ته ویلی کېږي تعامل عزتمندو تعامل دې ته وایي چې یو د بل عمل ته لیدلی لکه زما بچي ما ته کتلي مونځ یې کړی دی نو ته د ماشوم ته تپوس کړه قرآن کې مونځ راغلی وایي ما ته څه پته ده نو ته ورته چې سلی مونځ کې نو قرآن کې خو نشته او که ته قرآن ورم کې زه هغه نه تی وګوره نو تی په قرآن کې مونځ راویستی شي دې وجې نه عزتمندو اصل عمل نه عمل راغلی دی نبی اسلام کړی صحابو کړی تابعینو کړی اولیاو کړی امامانو کړی دی به امامانو راځي کړي ټول مزل یو ځای کړي به ویل دسیم کړی دی او دسیم کړی دی او دسیم کړی دی او دسیم کړی دی بس دغه پکې صرف لږ شان اختلاف دی نور خو خبره نشته دا سټایلونه دي لکه کله فوټو ته وباسي که نه کله داسې ودرېږي کله داسې چلو کې او کله دا سټایلونه دي نو سټایلونه پکې جایز دي سټایلونو کې الله نه نیسي چې کوم سټایل ستا خوښي ودرېږه پکې بدی کې به جنگ نه کې عمل به نه پرېږدي عزتمندو نو د داسې عالم وي که قاري صاحب وي که هر څوک وي د داسې خلکو بیانونه ما اورئ زړه کې به د قدر ختمیږي چې کم کس درته صحابو نقص بیانوي کم کس درته عملونه کمی لګی دی یا نقصان درته پکې بیانوي بس خبره مه اوره ځکه ذهن متاثره کېږي د خبرونه بعضې کسان عزتمندو جهاد له دومره زور ورکړي که نه چې دا نور عملونه ټول کوتره کړي بعضې سړی چې کوم دی مونځ له دومره زور ورکړي چې دا نور عملونه پکې ټول ختم کړي داسې به نه کې عزتمندو ټول عملونه به په خپل ځای کې هغې له به ټایم ورکې د هغې باره کې به عقیده لرې یو مجموعه دین دی مجموعه کاروبار هم پکې شته عبادتونه هم پکې شته اخلاق هم پکې شته کتل هم پکې شته خرڅول اغستل هم پکې شته دا ټول دین دی دې ټولو ته به دین وې ګینې بیا به د دین ناقصي نو او دا ټول څه دپاره کوو د مینې محبت دپاره او په مینه محبت کې د سره څوک دا ګوري نه بعضې کسان وایي په مینه محبت کې جایز ناجایز نه وي د دې مطلب دا نه دی دا مطلب یې دا دی یعنې مینه محبت کې څوک چا نه تپوس نه کوي چې څه وکړم او څه نه کوم چې څومره د نه اخلاص کېږي کوی پښتانه وایي څومره چې ګوړه اچې شربت خوږېږي خو که شوګر دي نو به به ګزاره کې نو د دې وجې نه عزتمندو عمل کې دا تپوسونه بالکل مه کوئ دا فرض دی دا واجب دی فلان ها که کوم ځای کې د نه پاتې کېږي دوه درې عملونه نو بیا وایي چې دې کې کم ضروري دی چې دا وکړمه چې دا غیر ضروري کې شرطه زمونږ بعضې کسان وخت دې کې غلطي وشي غیر ضروري عمل په وخت کې ضروري پرېږدي خبره به وشي دا ډېر عزتمندو ساده توب دی زمونږ عالمانو لیکلي وي دا مسلمانان نه دي دا مجیبه خبره وایي دوی عملونو کې هم هغه عمل کوي چې د ده زړه کوم غواړي من چاهې عمل چې کوم یې زړه غواړي مثلا بیان شروع دی انسان وایي ما زه ذکر کوم یاره ذکر وذکر الله ذکرا کثیرا الله قرآن کې وایي ذکر ډېر زیات کوه دی نه دي ویلي چې بیانونه ډېر اوره نو عزتمندو دا ذکر چې ته ډېر کې دا هم دې په دې بیان کې اورېدلي دي چې ذکر ډېر کوه نو ګوره دې ذکر ته بس بیان په ذکر راواړولې که تا بیان نه وی اورېدلی نو تا به ذکر چېرته کولی خو یو سړي به ترجمه کړي یو مولي صاحب یو خبره به یې کړي تا به اورېدلي نو ته څه کوه ذکر کې نو بیان نفلي کارونو کې علم حاصلول بهتري او دغه رنګ عزتمندو بعضې کسان یې ذکرونه فکرونه کوي خو د چا سره مدد نه کوي نو دا څه شی شو ته وایې که دغه د سره دین کې نه دي بلکې که دلته چې ته څه داسې مسله راپېښه شي چې هغې کې د خلکو امداد دي دا شور مه کوئ زه تلاوت کومه هلکه ته هم پاسېږه ورشه هغه لاس واچوه نو دې وجې نه عزتمندو عمل صحیح طریقې سره دا تبلیغیان د دې علم معنا بیانوي دوی علم او ذکر دوی چې دا شپږ نمبر یې بیانوي وایي د علم مقصد څه دی دوی اول مقصد بیانوي وایي د وخت مطابق صحیح عمل کول دا علم دی چې دې وخت کې الله مانه څه غواړي کم بهتر عمل دی کم ښه عمل دی الله په کم ډېر خوشحالي نور دا ټول کارونه موږ څه کوو د الله په مینه کې کوو او په مینه کې څوک نه غواړي بس مینه کې چې ستا څوک محبوب یا دنه څه غواړي وي کښېنه نو کښېنې چې وایي پاسېږه نو پاسېږي بس هغې کې سړی چې مینه کې رحمان بابا وایي چې په مینه کې وایي په مینه کې د مجنون غوندې چې مینه کې صادق وي
د مجنون غوندې چې مینه کې صادق وي رحمان وایي په هغوی باندې سلام. اوس دا ګور د جومات والا دي مونږ ورته څو پیري ویلی چې هلکه دلته بیان چورېږي پکې اذان شروع کړي لکه مخکې وروسته سړی کوي. مونږ دومره خیال ساتو ماښام دلته به چې اذان کېدو زموږ د جومات والا به م اذان کوو لکه جنګي چې یو بل سره. ما ورته دوی چې اذان ختم کړي بیا اذان کوئ که نه. اوس مونږ الحمد چې دوی اذان ختم کړي مونږ اذان کوو. دا ټول عملونه عزتمندو دې باندې پهله روژه کې وروره اذان تر یو سړی خوشحالېږي چې حاجي صاحب وایي اذان وکړم زه قیامت پر ورځ به غړانګه به دې اوچتوي او د ټول نه به نیغې واقعي داسې شته. نو وروره 15 منټې مخکې اذان شروع کړو یو بل سره جنګي کوي چې بل را نه شي چې هغې نه زه مخکې وکړم. بس خو مرۍ نه یو کس ونیولو منځ کې بس نیم اذان یې کړی نیمه کې مرۍ نه ونیولو ویل غلی شه. ګېرو ټول کسان هلته علاقه کې اذان شوی او ډېر خلک یې ګډ وډ کړي. نو بهرحال عزتمندو دا مسایل وي. اوس درته یو څو مسایل بیانوم. نو دین ویلی کېږي عزتمندو د وخت مطابق عمل کول فرض واجب فلانې څه بس الله چې بس راضي کېږي یو نه په نفل راضي شي. او روژه کې خو د نفلو قیسه هم ختمه شي. دا ګوره عجیبه خبره روژه کې نفلو قیسه ختمه یعنې چې کم نفل کې بس هغه فرض کې شمارلی کېږي. دا ډېر لوی پیکیج دی عزتمندو. څنګه لوی پیکیج دی؟ مثلا یو انسان ټول عمر نفل کړي دي خو فرض یې نه دي کړي نو دا به ځي جهنم ته یعنې الله به یې نیسي. او یو انسان فرض پوره کړي یو نفل یې نه دی کړی بیا به هم ځي. نو د فرضو داسې دا لکه د ټول نفلونه چې راجمع کې د فرض مقابل د یو فرض مقابله نشي کولی. او په دې وخت کې الله رب العزت وایي چې شریعت وایي چې کم ته نفل کې هغه هم د په فرضو حسابېږي. دا د الله مینه محبت ته. نو د دې مطلب څه دی؟ یعنې څه بهانه باندې دی بخي. نو الله رب العزت چې کم دی په څه بهانه باندې بخل کوي. خو تجھ سے کیا ضد تھی اگر تو کسی قابل ہوتا اس کے الطاف تو ہیں عام شہیدی سب پر اس کے الطاف تو ہیں عام شہیدی سب پر تجھ سے کیا ضد تھی اگر تو کسی قابل ہوتا. دا الله بخل بالکل عام دی. سلو کالو کافر راشي مسلمانېږي نو الله ورته وایي په ارام کښېنه چل ول کې سل کاله دې خوا دې خوا کړي اوس مسلمانېږي ولې خیر شه. دا نشته د الله د هغه الطاف په هر چا باندې عام دي. هر څومره ګډوډي الله درته تانه نه درکوي. وایي زمانه بس رالی نو دیر آیت درست آیت لیټ رالی خو ټیټ رالی یعنې صحیح ځي ته رالی. دا خبرې د الله په کاته کې دي. تا سره یې څه ضد دی چې تا نه بخي خو چې ځان خو څه قابل کې که نه. هر کس کابل نه میرا هر سړی کابل ته نشي تللی نو دغه نشي دی. نو د دې وجې نه عزتمندو ځان به قابل کې. اوس د روجې یو مسلې دي. بعض وخت موږ د روجې مسلې یادو بعضې مولیان دي پورې خاندي دا مسله دا مسله دا مسله. دا عزتمندو میک اپ طریقې سره الله ته یو عمل پیش کول دي ښکلې طریقې سره. یو سړی تا ته روټۍ راواچوي او د ډیران خوا سره دې کښېنئ نالۍ خوا سره دې کښېنئ عام کنډول کې درته راواچوي او دسترخوان نه یې روټۍ دله لاس کې درکړي چې بس مانه دسترخوان باندې څه کې خو لاس کې دا روټۍ ونیسه که نه او پلسټرکي ګیلاس کې دله اوبه درکړي نو اوبه دي. یا ته یې د بمبې نه اسکه بس خدای دله قدرتي کټورې درکړې به دا لاس ورته نیسه که نه صحیح کې دا خوله هم د داسې کټورې شان دی بس دا ورته نیسه که نه او بمبه کوله وکړه اسکه. نو داسې خلک کله ناکله کوي م خو عزتمندو ته به وایې چې داسې دا خو روټۍ صحیح نه شوه که نه او یو ښکلي پلیټ کې کېغوستي بیا پلیټ کې هغه عزتمندو سلادونه ګلونه جوړ کړي اوف نو سړي زړه ورته کېږي بیا نیمبو پې اچولی او ګرم کباب پې ګرم دله درکړي او داسې نیمبو پې نچوړ کړي روژه هم ګډه وړه نه شي. نو عزتمندو د دې خپل خوند دي. هاټ پاټ کې یو تیکه درته ږدي یو شی درته ږدي چمچ مزېدار وي پلیټ مزېدار وي روټۍ مزېدار وي. روټۍ کې هم درته دڼیا اچولي شنه دڼیا پې لګولي. روټۍ کې هم د هغې ښځې د مزېدار ګلونه جوړ کړي هغې ته دې خوله چینګه شي یاره ډېر اعلی. خو چې مولي صاحب درته وایي چې دا مونځ لږ اعلی کړه دا مړه مولیان دي بس مونځ دی خو کول دي که نه. ها ټیک ده ادنا درجه کې چې کوم کس مونځ نه کوي بس هغه چې څنګه وکړو بس کوي دي هېڅ خبره نه هغه به هم تسلي کړي. هغه ته به داسې نه وي چې مونځ دې نشته او دا ته څه کې فلانې کې بس د نه کولو نه چې هر قسمه مونځ 1000 درجې بهتر دی ځکه د سر الله ته ټیټېږي. خو بیا دې کې منځ کې مرتبې شته یو آداب والا دی یو ډېر آداب والا دی نو الله ته ښایسته ښکلي پیش کېدل. نو د دې وجې نه عزتمندو مخکې به د جمعې چوټي به نو ټول به سپین سپینو مزېدار به اوس پکې بعضې خړ پړ راځي غریبانان ځکه چې ګډوډ شو بس مولا غریب ځان نه صرف سرمن وباسي ځان ته برش نیولی د جمعې په ورځ باندې او دا نور خو بس خپل لري. د روژې یو څو مسلې عزتمندو زده کوي.
چې روژه مزیدار شي. د روژې په حالت کې عزتمندو بعضې کسان وایي نوکان کټ کول څنګه دي؟ بالکل جایز دي. ځان نه پکې مسلې مه راوباسه. د نوکانو اوس د روژې سره سویمه ده او خیرون ځان نه بلا جوړه کړې د نوکان کټ کا او وروره لاندې ببر شای ځان نه جوړ کړي یو ویښته نه کټ کړي. یار روژه ده، دې سره د روژې څه تعلق دی؟ دا یاد لري عزتمندو. ګورئ بعضې کسانو نه سخت بدبو ځي، ځکه مونږ خو مولویانو سره خلک ډېر غاړې میلاوئ. ماشاءالله کاروباریان ښه دوی خرچې مرچې کوي په ځان باندې او کریمونه مریمونه پیدا کړي. نو یو سړي کریم لګولی و ماشاءالله وایي دا دغه ډېر نوراني دی جسم. ما ورته دا ګولډن پرل کریم یې لګولی دی، دا دغه چمک کوي. خو نو بهرحال ځان باندې خرچه کوئ عزتمندو. دا پیسې خلک ګټي هم د دې دپاره چې په ځان یې خرچ کړي. هسې شبر شاه او ډبل شاه ځان نه مه جوړوه. ببر بوی ځي چا سره غاړه میلاو کړي، دا حرام دي چې ستا د وجې نه چاته تکلیف شي. زمونږ فقهاو لیکلي چې کوم سړي باندې داسې بیماري وي تخرګون نه بوی ځي یا داسې دانه پرې راختې ده چې د هغې د وجې نه پیپونه تې ځي، وایي دا به جومات لمونځ له نه راځي. او بل ځای کې وایي چې جومات دې هسې قضا کړو نو نبي اسلام وایي چې کور ته یې ورته کوم. خو چې ته بیمار یې ستا د وجې نه نور خلک بیا د لمونځ نه کرکه کوي. نو د دې وجې نه عزتمندو ویښته چې کوم دی په د ورځې خرولی شي، ویښته سازولی شي، بریتونه سنت اغستی شي. که د څلوېښت ورځو نه اورېدلي حرام کې مبتلا یې، ځان پاک کا، ځان برش کا، نو دې کې څه د روژو څه نه فاسدېږي. بعضې کسان بیماران عزتمندو دا یو اهم مسله ده. نن سبا الرجي مرض ډېر شوی دی. پوزه کې بعضې کسان دوایي اچوي، بعضې سترګو بیمارانی مستقل بیمارانی سترګو کې دوایي اچوي. نو دا یاد لرئ د پوزې مسله انهیلر ورته وایي. بعضې انهیلر کوي داسې پرش شان په دې پوزه کې وکړي، سپری شان وکړي، هغه کوي. بعضې دوایي اوبو کې واچوي، هغه د هغې هغه بړاس او هغه باب ته پوزه نیسي. نو آیا دې سره روژه ماتېږي که نه؟ نو عام عالمان وایي پوزې په لاره باندې او د خولې په لاره او په لاندې لار باندې چې کوم څیز خېټې ته ورسېږي یا د دماغو خېټې ته ورسېږي نو په دې سره روژه ماتېږي. روژې ماتېول هم دې ته ویله کېږي. خوراک څښاک یا د دوایي څه شی چې هغه ستا دماغو ته ورسېږي او یا ستا خېټې ته ورسېږي، په دې باندې روژه ماتېږي. خو په دې خاص لارو باندې، یا د پوزې لار باندې یا د خولې لار باندې یا لاندې لار باندې. بعض وختې مریضان هغوی مختلف طریقو سره هغوی ته ډاکټران دغه پاس کوي. نو پوزې کې انهیلر کوي، نو دې کې اصل کې دوایي وي. هغه تا ته باب ښکاري، هوا ښکاري، خو چې کله ته پرش وکړې هغه دننه چې کوم د هغې نه اوبه جوړ شي. لکه تاسو دې دغه ته لاس ونیسئ چې پخېږي یا څه پخېږي که نه، اباب چې راځي نو چې لاس ورته ونیسئ لږ ساعت پس وګوري په لاس باندې اوبه پرتي، نو هغه اوبه شي. نو د څښاک څیز او د دوایي څیز بیا هغه چې پوزې ته لاړ شي نو بیا هغه عزتمندو لاندې حلق ته ځي، بیا خېټې ته ځي، دماغو ته هم ځي، هر طرف ته لارې دي. نو د دې وجې نه عزتمندو دغې سره وایي روژه ماتېږي. د ورځې چې کې نو د پیشمني کول پکار دي یا د شپې کول پکار دي، یا داسې دوایي کتل پکار دي چې پوزه باندې د بار نه راکاږي، یا د سپېږمو دې ځینو کې چې د نرم اډوکې نه دې بره لاړه نه شي. داسې څه دوایي په دې سپېږمو کې ومږي، یا د چا سپېږمې سوځي د غوړي پې ومږل یا تیل پې ومږل، دې سره روژه نه ماتېږي. اوس مستقل بیمار دی عزتمند، هغوی انهیلر بعضې کسان هغه خوله کې کوي، خوله کې وکړي ځکه سابندي د هغوی مرض شي. نو هغه چې هغه انهیلر نه کوي نو د هغوی نه کېږي، سای بندېږي، بلکل مړ کېږي. نو بعضې عالمان ورته وایي بس فدیه ورکوه یا وروسته روژه ونیسه. زما ذهن کې یو طریقه راځي، ځکه چې دا اوس نن سبا دا بیماریانې زیاتې شوي دي چې دا کس د روژه نیسي او که مالدار وي نو فدیه هم دې ورسره ورکوي، ځکه دا اکثر مستقل بیماري. نو بس روژې که ماته و نو فدیه به وچلیږي، که نه نو ډبل اجر به وشي. او یا مطلب بهر نه څه دوایي لګول پکار دي، که هغه وکړي هغه ډېره ښه خبره ده. نو دې طریقې سره چې کوم دی دا دغه بله مسله شوه. بعضې ښځې وي، د ښځو مسلې وي عزتمندو، په ښځه باندې بیماري راشي، ماهواري بیماري وي، نو ښځې بس چې کوم دی بس فوراً روژه ماته کړي. په دې کې دې ته یاد لرل پکاري چې د ښځې دا بیماري کې دوو بیماریانو منځ کې کم از کم 15 ورځې فاصله قدرت کې غوستې ده. زر زر په هغې بیماري نه راولي، ځکه هغې ته ماهواري وایي. ګوره ماهواري ونه د میاشتې بیماري، نو بس څنګه چې 15 نه واوړي بس میاشت بیا پوره کېږي. نو شریعت وایي چې 15 ورځې دوو بیمارو کې ضروري ده. نو که یو ښځه باندې هفته مخکې بیماري راغلې ده او هغه ښه پوره تېره کړله او هفته پس پې بیا راغله، نو دې له فوراً روژه نه دي ماتول پکار.
ځکه کله ناکله اسیم انسان باندې وینه راځي، انسان خو د وینې نه ډک دی. نو د دې وجې نه که 15 ورځې بعد پرې راغله نو بس بیا خو حیض دی او مینسز دی او ماهواري بیماري ده، د ښځو بیماري ده، بیا هغې کې روژه نه کېږي، بس روژه ماتولی شي، خوراک څښاک هم کولی شي، خو پټ به خوراک څښاک کوي. نو دا طریقه ده. البته چې کومه ښځه باندې بیماري بنده شي، بعض وخت کېدای شي ښځې بیماري وي د ورځې بنده شي، نو بس بیا به خوراک نه کوي، بیا به د روژهدارو په شان اوسېږي. روژه خو نه ده خو بیا به داسې اوسېږي. بله یو مسله د عزتمندو د عوامو کې موږ د الټو باندې روژه ماتېږي. نو هغه خاص یو صورت دی چې څوک قصدن الټۍ کوي، نو څوک اوسګار نه دي قصدن څوک الټۍ کوي، نو الټو سره روژه نه ماتېږي. که ډکه خولي او که نیمه خولي او که څه دې پکې تېرې شي او که څه راولي، بس دا خو د الله د طرف نه یو بیماري ده، قصدن یې مه تېروه. او قصدن څوک په الټو باندې څه کوي چې تېروي، ډېر چخن پخن به چې دا کارونه کوي. بعضې چخنان عجیبه قسمونه پکې، خو داسې کسان بیا روژې هم نه نیسي. نو الټو سره روژه نه ماتېږي عزتمندو. البته که الټۍ دې وکړلې څه اوبه دې ورپسې وڅښلې نو بس بیا د روژه ماته شوه او بیا یو روژه ده. ځکه بیمارۍ د وجې نه بعض وخت سړی یېرېږي سای بندېږي، یو ګوټ اوبه وله خلک ورکړي زر یې وڅکي، نو دې سره چې کوم دی زموږ کفاره په دې کې نشته. کفاره قصدن چې اوبه هسې بې څه وڅکي، نو الټو سره دې څیزونو سره روژه نه ماتېږي. بله مسله د عزتمندو دغه د انهیلر والا بعضې کسان یا بعضې کسان وي هغوی دوایي خوري چې سهار راپاڅېږي نو په خولې کې د هغه دوایي اثر موجود وي، سیرپ یې خوړلی دی او یا یې څه سپری کړې ده. بعضې عام دوایي وي د طاقت دوایي نه هغه خوله کې هغه خوند پاتې کېږي، انسان وږم شانې پاتې کېږي. نو چې راپاڅېږي آیا دې سره روژه کې څه فرق راځي؟ هېڅ فرق نه راځي. به تا د په خپل ټایم باندې دوایي خوړلې ده او نور چې کوم دی که وږم راځي، بوی راځي، بدبو راځي، نو که هسې ته لاړې توکې که او که نه روژه کې دې کې څه فرق نه راځي. خو بهتر دا دی چې داسې ټایم کې سړی دوایي وکړي چې د سحري نه لږه وختي واچوي چې دغه خوند هم په خوله کې نه راځي، خو که رالی دې سره څه فرق نه راځي. یا سترګو دوایي کې دا کاري، سترګو کې چې انسان دوایي واچوي دې باندې روژه نه ماتېږي. د دې نه لار نشته، بره دغه ته هم نشته دی، دماغو ته هم نشته او لاندې خېټې ته هم نشته دی. حلق کې کله ناکله سړی دوایي واچوي په سترګو کې، نو سارې په حلق کې لږ لږ اثر یا رانجه واچوي. بعض وخت کې انسان چې لاړې وتوکي په هغې کې د رانجو دغه راشي، دې سره روژه کې فرق نه راځي. نو دا دومره مسله نه ده عزتمندو، دا شریعت کې روژه دې سره نه خرابېږي. بعضې هلکان عزتمندو هغوی باندې غسل واوړي په روژه کې، د شپې واوړي، یا مثلا یو انسان دی کوروالی او ښځې سره میلاو شو، اوس پېشمني راپاڅېږي نو زمونږ خو بس هغه اخري 10 منټو راپاڅېږي او بس چې څه وخوړل راوخوړل نو بیا ساته غسل ورته یاد نه. نو آیا روژې کېږي که نه؟ نو د غسل په حالت کې که چا روژه ونیوله نو روژه صحیح کېږي، هغې سره د دې تعلق داسې ډېر نشته، برکت سره او رحمت سره هغې سره تعلق شته، خو نور روژه سره چې کوم دی فرق نه راځي. د غسل تعلق مونځ سره دی. نو دې وجې نه که یو انسان غسل کې وي او پېشمنۍ وکړو هېڅ خبره نه، روژې هم صحیح شوله، خو اوس که مخکې د سهار لمونځ دې قضا کېږي نو بیا به ګناهګار یې، دا د حرام کار وکړو. نو دې وجې نه سهار لمونځ نه مخکې تا باندې لمبل ضروري، که د سحري نه مخکې وي که د سحري نه بعد وي دې سره څه فرق نه راځي. روژه ته خپله ونیسه. بعض وخت کې انسان یي هغه وخت کې 10 منټه پاتې دا لامبي وي یا زه خو غسل کېږم، بس چې غسل کېږي چې راوځي نو بس بانګیان خو تیار ولاړي دغه ته مخکې نه ورته ولې 10 منټه مخکې ولاړي پر لین کې، نو بس وروره چې څنګه یو هغه ټایم پوره شي نو هغه پېشمنۍ دې پاتې شي، بیا روژه سر ته نشي رسولی، بیا چوټي کوي، بیا ډېرې قیسو سره مخامخ شي، د نارې روژې سره انسان نشي نیولی. نو دې وخت کې چې کم دی غټ خبرې ته ګوره، سحري وکړه، غسل کې وکړه، بس صرف لاس وینځه او خوله کنګال کا. نو دومره سرګټیان ناشته کوي، چرسیانې کوي، بس ته په دې حالت کې وکړه، څه خبره خو نه په ناولې باندې په کار خو چې ځان په ټایم باندې دې لمبلې وې. خو بهرحال یا مثلا د ورځې اوده دی او په ده باندې غسل واوړېدو، نو عزتمندو ځوان دی هلک دی د قیسې راتلی شي، نو روژه کې څه فرق نه راځي، روژه بالکل صحیح ده، خپل روژه دی. اوس دې سره متعلقه مسله چې غسل په انسان واوړي نو بیا به غسل کوي. نو د بعضې کسانو په ذهن کې یو غلط فهمي وي چې بهی غسل کې غرغره فرض ده، نو غرغره چې کوي خامخا لاندې دې اوبه ځي، څاڅکې نیم خو ځي، پوزه کې اوبه راښکل فرض دي وایي.
نو چې اوبه پوزې ته راکاږي خامخا حلق ته ځي نو اوس به څه کې نو بعضې کسانو پسې غسل پرېږدي بس همداسې ټول پسې پرېږدي غسل به کې غسل کې بعضې مستحب خبرې دي بعضې فرض خبرې دي فرض په غسل کې عزتمندو خولې ته اوبه اچول دي کولی کول دي خوله کنګالول دي دا راخکل چې کوم دی دا په دې غسل کې دا مستحب خبره ده بهتره خبره ده ځکه الله په قرآن کې وایي چې فتطهروا ځان سم پاک کوي او په دغه کې وایي په اودس کې وایي ځان پاک کوي نو چې سم پاک کړي نو هغې کې لږ ډېره مبالغې کولي نو فقها کرام وایي لږ غرغره مو سره وکړه خیر دی او دماکه هم دې غټه کړې ده هغې کې خو دې صرف هوا خارج شوي و دې کې خو دې غټه دماکه کړې و نو غټې دماکې اعتبار سره چې کوم دی بیا صفایي هغه ځای هم ډېر ګنده کوي ذهني صفایي هم بیا ډېر غواړي نو د دې وجې نه غرغره ده خو دا غرغره به په روژه کې نه کوي چې روژه دې خرابه نه شي بس خوله کنګال کا پوزې ته د اودس په شان اوبه واچوه بس اودس اوبه چې څه وهغه چې هغه خو بره نه ځي نو د دې وجې نه عزتمندو غسل به کې خو غرغره به نه کې که یو سړي وکړله او اوبې لاندې لا نړي بس بیا هم اودس روژه ماته نه ده خو اکثر ځي انسان په ځان باندې نه پوهېږي نو د دې وجې نه عزتمندو د ورځې که چا باندې غسل واوړېدو نو غسل به کوي خو کولی به کوي استنشاق به کوي پوزې ته به اوبه اچوي او غرغرې به نه کوي پوزه کې به اوبه نه راکاږي بیا ماښام بیا کوي که نه بس نشته دی ماښام پکې بس بیا نشته دوباره کولو ضرورت نشته دی نو دا بله مسله شوه بعضې کسان اودس کې عزتونو ډېر مبالغې کوي وایي چې غلطۍ کې رانه اوبه دننه شوې نو به دا مفت اوبه دي دغه د جومات نو ځکه ته داسې کوې کور کې خو چې لږې اوبه ډېرې اگر کې مور هم درته خبرې کوي ښځه هم درته خبرې کوي راشه دا بالټۍ اوس ډکه ځان له چې نورې کاتې کې اوس بالټۍ هم ځان له ډکوه نو به چې دوه درې بالټي اوچت کې ملا کې درشي بس بیا وروره 3 هفتې پس کور والا سره میلاویږي یار دا خو ډېره ګرانه ده بهرحال د جومات اوبه عزتمندو ترتیب سره استعمالوئ او دغه رنګ عزتمندو د 3 نه زیاته پوزه اینځل نو دا چې کوم دی دا ناروا دي اوبه ضایع کې وایي زما سلنسر غټ دی نو پیسې څومره راڅونډ که نه داسې چلي بهرحال عزتمندو نو 3 نه انسان مثلا ته ضرورت را پیښ شي بیا کولی شي پوزې ګنده د فلانې دی ډینګرې دی نو دې دوران کې کله نه کله اودس کې د انسان اوبه تېرې شي نو اودس کې که دې اوبه تېرې شوې روژه دې ماته شوه چې روژه درته یادي دې منځ کې یو بله مسله وره یو ته ویل کېږي نسیان یو ته ویل کېږي خطا په هیره باندې اوبه اچولو تېرېدلو 2 صورتۍ یو دی چې عزتمندو تا ته روژه د سره یاده نه ده چې روژه ډکه نه ده نو په دې کې که مکمل اوبه وڅکې او ټینکۍ ډکه کړې نو هم دې روژه نه ماتېږي ځکه تا ته روژه یاده نه ده چې روژه شته که نشته به دا د الله طرف نه یو خوراک تا باندې وکړلو او دغه رنګې دا بل به ورته وایي که نه وایي که پهلوان کسي ورته ویل پکار دي چې لکه دا څه کې روژې میاشته او که داسې غریب نری شان وي مري پرېږده چې اوبه وڅکي مړه څه کې پرېږده خدای پیسکي نو ته سلم منې کې ودیس کې یو ګوټ نیمه اوبه دي وڅکي که نه کمزوری سړی دی بیمار سړی دی نو که چا اوبه عزتمندو روژه ورته یاده نه و یو خوراک یې وکړو کیلې وخوړله څه شی وخوړل روژه نه ده ماته شوې بس دا دې سر ته ورسوي دا پې الله خوراک وکړو د الله د طرف نه خوراک یو نسیان دې ته وایي چې اوس بس ته اوبو سره لوبې کې غلغړې کې او بس شی دې تېر شو داسې چلو شو نو بس اوس دې تا ته ښه پته ده روژه ده نو بس اوس به روژه نیسي یو تا ته موږ وویلې چې بس ګزاره کوه بعضې کس اودس کښې یقین وکړل د مونځ دونه مشین دې لګولی خړارې خېږي جومات کې په سړی غلطېږي پکې په مونځ کې غلطېږي بل مسلمان له تکلیف مو ورکوئ دا اودسونه د نبي علیه السلام په زمانه کې په جوماتونو کې نه وو دا یاد لرئ زموږ پکې استنجاګانې هم کوي کله نه کله لمن پې اوچته شي هوا لګي ګرمۍ کې پکې مي نو هسې ځان له یو مسله جوړه کړي داسې مه کوئ جوماتونو کې استنجا که کیم نو ټول څه له باسې پرتوک نو دې جوماتونو کې د استنجاګانې مه کوئ په دې باندې سړی سخت بدې ښکاري عزتمندو کوم ځای کې چې ته میتیازې کې نو هلته خو ته ټیشو پیپر یا اوبه خامخا استعمالوې به دغې ته استنجا وایي که نه استنجا مانه ځان پاکول نو ځان دې پاک کړی دی که نه وایي نه که بیا رانه څه وتي راوتي به دا خو دومره پیپ دی دومره اوبه خو پکې پرتي که نه بعضې په زور ترې راوباسي لګې مې ښه ورپسې وایي که دننه وي نو دننه خو دا دیم د اوبو پیپ دی نو اوبه پکې پرتي که نه څه دی ترې راوباسي ستا سویمه ده دې سره
دا یاد لري دا ګپ شپ کې دا مسلې بیانوم چې دا اکثر نوجوانان منځونه ته د دې وجې نه پاتې یا وهم مرض کې بیا مبتلا کېږي دماغ دې خرابېږي چې کوم څیز کې شریعت تا ته ډېر کوت کوریت تالاش نه کوي هغې باندې ډېر قیسې مه لټوه پکې نو نسیان دې ته ویل کېږي چې روژه درته یاده نه وي بیا نه ماتېږي خطا دې ته وایي چې خطا کې لاړې اوبه نو موږ نوړی د یو ځل هم خطا نه شوه د خولې په ځای پوزه کې دې ور نه کړه او دلته چې خطا شوي نو اوس به یو روژه نیسي نو خطا کې اوبو سره دې څیزونو سره مه کوئ بعضې هلکان یې شي خوله کې واچي ګپ شپ لګي ایسته یو څاڅکی تېر شي یو سړي نینې خوړلی داسې خوړلی پوزه کې دانه لاړه نه ختې وه او پوره اپریشن یې وله بیا وکړو نه راوته سټایلونه کوي پوزه کې دغه یو د نینې دانه نه ختې وه بیا یو حکیم له لاړې داسې یو کس و چې لاړو نو بس هلته چې هلته پې پرنجې ولګېدو د هغه چرګ راووتو هغه دانې وخوړله نو د عقیده کمزوري وایي دا رزق الله نه ورکوي نو الله رب العزت هغه دانه د ده په پوزه کې وساتله حکیم پورې هلته چې حکیم راووتو واپس روان شو څه کې لکه وایي والله ما چې دا رزق الله نه ورکوي یو دانه پلاني ښار نه رالم پخوا خو دا هر یو سړي حکیم اپریشن نه شو کولی یو دانه مې په دغه کې ساتلې وه ځان سره ستا د چرګ په قسمت کې واره ووتو ستا نه مخکې هغه زما علاج وکوئ بل سوال عزتمندو دا دی په رمضان کې چې کوم دی ښځو سره میلاوېدل دا څنګه دی عزتمندو چې کوم انسان ښځې سره کوروالی وکړو بس روژه یې ماته شوه قضا به م یو روژه کوي 2 میاشتې ورسره کفاره به م نیسي دا یاد لرئ بعض وایي چې هسې ګپ شپ ورسره لګوو ته خو اوس ګارخې ده بس همدې ته ناست یې ټوله ورځ څه کار روزګار نه لري څه عبادت څه بله قیسې دې نشته د دې لپاره خو شپې که نه شپې لګوه ګپ شپ که نه نو د دې وجې نه عزتمندو چې کوم داسې اوس ګارخې دي ګپ شپ ورسره لګوي خیر دی سملاستی هم شي ګپ شپ هم ورسره لګولی شي خو بغیر د کپړو نه ښځې سره نه دي میلاوېدل پکار او دا مکروه دي او دې کې انسان خطا کېږي او بیا ګډوډېږي او داسې مباشرت فاحشه هم نه دي کول پکار کلیام خبرې په روژه کې یو ډېر ده نبي علیه صلات وسلام باره کې راځي وایي چې روژه به شوه نو پرتوغاف به ټیټ کو په دې وخت کې چې کوم دی لږ د عباداتو ته دې څیزونو ته متوجه کېدل پکار دي عموما روژې سره سړی کمزوری هم شي دې څیزونو ته ذهن هم نه ځي نو ته تراویح پوره کوه او کار پوره کوه او روژه نیسه د سره د دې قیسو ته ذهن هم نه ځي خو بهرحال ډېره سختي په دې کې نشته دی نو دا څه مسلې وي انشاءالله نور ورته وختن فوختن بیانېږي ټایم پوره شو اذان وکړه